سلامونه. موږ هر کال د 375 میلیون ډالرو پورې مخدره مواد یعنی شراب، سګریټ، نسوار، پان، تبلیدکا او نور نشیتو کې افغانستان ته واردو. افغانستان بدبختانه د چرسو په تولید کې د نړۍ په کچه لومړی مقام او د شرابو د استفادې یا استعمالولو په برخه کې څلورم هیواد راغلی. په 2020 کال کې رسمي ارقام دا ښیي چې د 80 میلیون ډالرو په اندازه سګریټ افغانستان ته وارد کړي. دا په داسې حال کې ده چې په هرو څلورو کانټینرو کې یو کانټینر محصول لیده، درې نور کانټینر به قاچاق کېده یا غیر د محصوله به افغانستان ته انتقالېدل. یعنی که چیرې موږ درې ضرب و اتیا کو مجموعاً 216 میلیون ډالر په اندازه موږ یوازې سګریټ افغانستان ته انتقال کړی دی. په دې ورستو کې د چلام یا قیلون کارول په افغانستان کې بیخي ډیر سوی و. موږ په 2020 کال کې بدبختانه د 80 میلیون ډالر په اندازه چلام یعنی قیلون مواد سکرواټه او خپله بکسه او ټول ملحقات افغانستان ته وارد کړي. پان او نسوار د افغانانو بیخي عادي عادت ګرځېدلی. موږ په 2020 کال کې تقریبا د 15 میلیون ډالرو پورې پان او نسوار افغانستان ته وارد کړي. دغه رسمي ارقام دي چې ښودل سوي، ولې غیر رسمي ارقام لس چنده ډیر ښیي. شراب بدبختانه په افغانستان کې کارول بیخي ډیر سوی. موږ هر کال په میلیونونو ډالر شراب افغانستان ته واردوو. دغه تر څنګ چې واردوو، په افغانستان کې د تولید کارخونې هم شته دي. په قندهار، فاریاب، خوست، همدارنګه مزار شریف، ننګرهار، هرات، فراه او نورو ولایتونو کې، په کل کې په اکثرو ولایتونو کې په غیر معیاري ډول شراب تولیدیږي چې دا شراب وژونکی دی بدبختانه، او ډیری افغانانو ته ډیر زیات ځاني او مالی خسارات وارد کړي دي. افغانستان د چرسو د تولید په برخه کې په نړۍ کې لومړی مقام خپل کړی بدبختانه. فره به فره جوانای سره کو به کو دره به دره. او د افغانستان چرس په نړۍ کې ښه نوم هم لري. دا باید ووایم ممکن دا ډېر منفي خبره وي، ولې یو خانه مثبت هم دی چې په نړۍ کې د افغانستان چرس ډېر پیرودونکي لري او ډېر تقاضا لري چې باید خلک ترې استفاده وکړي. او هر کال افغانان په میلیونو ډالر د چرسو څخه لاسته راوړي، او د افغانستان چرس په ډېره ټیټه بیه په قاچاقي ډول پاکستان ته او د پاکستان د لر نورو هیوادونو ته صادریږي. د افغانستان څخه چرس یو کیلو په 100 ډالرو اخیستل کیږي، ولې پاکستان یې په 200 ډالرو او ایران یې په 4600 ډالرو، همدارنګه تاجکستان په 0 ډالرو پلوري. یعنی زحمت زموږ دی، تکلیف زموږ دی، نوم زموږ بدیږي، ولې امتیاز او ګټه نور خلک ترې پورته کوي. دا باید مدیریت سي. د ټابلیټ کا پودر او ایروینو او نور نشي توکو په اړه تاسو معلومات را سره شریک کړئ. دوستانو په دې خو غږیدم چې په افغانستان کې هر کال موږ په میلیونو ډالر، حتی 400 میلیون ډالر د چرسو، شرابو او مخدره موادو په برخه کې موږ مصرفو. په ځینو برخو کې عواید لرو، په ځینو برخو کې مصارف لرو. اوس درې حل لارې زه تاسو ته وړاندې کوم. دا حل لارې که چیرې موږ عملي کړو، زه ډاډمن یم چې موږ کولی شو چې منظم عواید لاسته راوړو. لومړی حل لاره دا ده چې حکومت باید د مخدره موادو کارول په افغانستان کې محدود کړي یا کنټرول کړي. د خلکو د پیسو دپاره باید لازم تدابیر ونیول سي. داسې پروژې باید ډیزاین سي سو د خلکو پیسې د دولت سره یو ځای د خصوصي سکتور سره په ګډه په پروژو باندې، لویو پروژو، فابریکو باندې مصرف سي یا ولګول سي سو خلک دوامداره ګټه ترلاسه کړي. مثلا د ګلبهار د نساجو فابریکه ده، د پلخمرۍ د نساجو فابریکه ده، د بګرامیو د نساجو فابریکه ده، یا د هلمند د پنبو فابریکه ده، یا د ننګرهار د زیتونو فابریکه ده، یا د بغلان د شکرو فابریکه. د هغه فابریکې دي چې عام خلک کولی سي په دغه برخه کې پانګونه وکړي، خصوصي سکتور پکې پانګونه کولی سي، او د دولت سره په ګډه
دغه فابریکی بیرته رغول کیدای سي فعال کیدای سي او دا یو دوامدار ګټه. دوهمه حل را داده چې ځینې غیر قانوني کارونه باید قانوني سي، لکه ایران هم دا اوس د چرس تولید په برخه کې منظم ځایونه لري او د نړۍ په کچه چرس تولیدوي او نور هیوادونو ته لیږي. موږ کولی شو چې په افغانستان کې د چرسو د تولید یا کرلو په برخه کې منظم ساحې مشخص کړو، د نړۍ د تقاضا او د ضرورت پر اساس باندې وکړو او نړۍ ته باید صادر کړو. د دې لارې موږ کولی شو چې ډېر عواید لاسته راوړو. یا مثلا د شرابو په برخه کې هم دا اوس پاکستان، چین، عربستان، اردن، بحرین، تاجکستان، ازبکستان او نور اسلامي هیوادونو کې شراب تولیدیږي، پروسس کیږي، ور نور هیوادونو ته لیږدول کیږي. هر کال په میلیون ډالر د دې څخه عواید لاسته راوړي. که چیرې همدغه سي موږ وکولای سو دغه مخدره مواد، دغه چارس، شراب او دا نور مواد چې په نړۍ کې تقاضا یې ډیره ده، لوړه ده، موږ مدیریت کو، تولید کو او په یو چوکاټ کې نور هیوادونو ته صادر کړو، زه ډاډمن یم چې ډیر عواید به زموږ خلکو ته ورسیږي. درېمه حل لاره دا ده لکه د نورو هیوادونو په شان دغه کاروباریانو ته منظم جوازونه ورکړ سي، ځایونه مشخص سي، کاروباریان باید مشخص سي او د دولت لخوا باید ډیر لوړ مالیات پرې وځه سي. لکه هندوستان د سګرټو تولید فابریکې لري، ولې ډیر لوړ مالیات دوی اخلي؟ 200% مالیات دوی اخلي. یا مثلا د شرابو کارخونه په هندستان کې شته، دوی ترې استفاده کوي، هم د اوس په پاکستان کې هم شته. یا مثلا زموږ دغه د افغانستان چرس چې کله پاکستان ته انتقالیږي، نو فکر وکړي یو کیلو په $100 باندې په پاکستانیانو باندې پلورل کیږي، ولی پاکستانیان بیا نور هیوادونو ته په $200 باندې بیرته پلوري. دا مصارف کچیر مونږ وسنجو زموږ د زحمتونو ګټه نورو ته رسیږي. مونږ دا وایو چې د دین اوسه باید مونږ خيار اوسو او نور خلک باید زموږ سرنوشت نه ټاکي. کچیر دا کاروبار نه کنټرولیږي او دوامدار په نړۍ کې جریان لري، د نړۍ تقاضا هم وي، نو دا چې پاکستان یو اسلامي ملک یا کوم بل هیواد چې هغه زموږ د زحمتونو څخه ګټه پورته کوي، ولی مونږ باید دا کار ونه کړو. مونږ باید خيار اوسو، لدينا ورسه باید کاروباری فکر پیدا کو او دا کاروباری فکر داسې مدیریت کو چې تر ډیره پورې زموږ په ګټه تمام شي. په پای کې په افغانستان کې د مخدره موادو تولید، قاچاق، انتقال او کارول دا د هغو مافیایي ډلو په واسطه ترسره کېده چې مخالفین ورسره لاس درلود. حکومت ځینې سیاسونو او مشرانو یا مقامات پکې لاس درلود او بدبختانه تر پوهنتونونو، د اردو ملي تر لیکو پورې، تر زندانونو پورې، همدارنګه تر مکتبونو پورې، رستورانتونو پورې، عمل منفعه ځایونو پورې رسول کېده او ډیری خلک په دغو نشهیي توکو روږدي سوي دي او لا هم جریان لري او دوام لري. د دې مخه باید ونیول سي، یو منظم چوکاټ باید جوړ سي. له دین وروسته زموږ خلک باید مخدره مواد استفاده نکړي. موږ په ډیر بد حالت کې قرار لرو، افغانستان کار ته ضرورت لري. زموږ ځوانان باید ډیر فکر د افغانستان د پرمختګ لپاره وکړي، د کاروبار د پایلولو په اړه باید وکړي، نه دا چې خپل وخت په بسیاتو تیر کړي. او بې له شکه د کاروبار په پرمخ وړلو کې باید ډیر زیرک اوسو. اول دغه کارونه د مخدره موادو تولید، قاچاق، دا باید په ټوله معنا بند سي، او کچیر نه بندیږي او د نړۍ تقاضاوي، دا باید منظم یو چوکاټ او قانون یا پروسیجر ورته وټاکل سي. اشخاص باید معلوم وي، یو منظم جواز له مخې باید دا چارې پر مخ وړل سي، تر څو زموږ د حکومت عواید پورته سي او بیرته موږ خلکو ته خدمات وړاندې کړو.